Yo lo que me da claro, que dice Galtiani Pequijo. The camp num. Nivi panduna akhli. Malato sa gan siya sa. The camp num nivi panduna akhli. The tabahay munur gamuna akhli. The camp num nivi panduna akhli. The tabahay munur gamuna akhli. او د کاپلې رهبر د کام قاتل دی د کاپلې رهبر د کام قاتل دی نادان پرې نوې ازمیختونه اخلي ډېر ښه دی او وی بی وکوب هغه شعور نه لري وی بی وکوب هغه شعور نه لري ځان له پخوخه چې جنګونه اخلي ډېر ښه دی او زمونږ بچي لوبې وسلو سره کړي زمونږ بچي لوبې وسلو سره کړي هغه بچو له کتابونه اخلي او اوبه د صبر مې په سر اړوي او بده صبر مې په سر اوړي چې وختون تر صوبه تومتونه اخلي او مونږ په ژوند او زخت اوس پارولو مونږ په ژوند او زخت اوس پارولو هغه د ژوند زنی خوندونه اخلي ډېر ښه او ملنګ آشنا بدحاله بټول عمر نه یو آشنا بدحاله بټول عمر نه یو وخت قرباني غواړي وختونه اخلي واه ډېر ښه بیا ډېر ښه ډېر ښه او آشنا بدحاله بټول عمر نه یو وخت قرباني غواړي وختونه اخلي ډېر ښه او بابل غل جان ترینه پویږي بابر غلی شترینه پویږي کام کلستان د سیتون اخلي واه ډېر ښه د بهیم نور ګامونه اخلي د کام په نور نه پړو ډېر ښه